د نبی هغه خلک هم ګستاخی کوي، کم خلک چې د غوا امتیاز اسکی، کم خلک چې د غوا سوچي د دې د پاره خوري، الله چې دې کې شفا ده. نن هغه خلک هم را پاسي او زما د نبی نعوذ بالله ګستاخی کوي. نن هغه خلک را پاسي چې د هغوی چیف جسټس وایي چې دې هندوانو مونږ په دنیا کې د انګریزانو د خلکو سره د ناستې نه وباسلو، چې دوی د غوا امتیاز اسکی او دا را پاسي مړه او زما د نبی ګستاخی کوي. الله اے مسلمان ډیر کمزور شوی په نبی بس د ګیر چاپیره، څوک کارټونان سازی، څوک خاکې سازی، او دومره دم د کنیشته مړه چې ځان ورته ورسې. اے حکمرانا، ولې تا نه به نبی علیه السلام تپوس نه کوي؟ کاش چې د عمر رضی الله تعالی عنہ دور کې دا ګستاخی شوی وی، کاش د نبی علیه السلام دور کې دا ګستاخی شوی وی، تلل به بس باقاعده او په قلعه کې دننه به ورلل او څو څو شپې به ورته پراتو. اے د استبل، د استبل کې دننه به ورته پراتو او وای سر به دننه وامه، زما د نبی پسې د خبرې اترې کړي او دننه د شپې به پسې ورننه وتو او په بیډروم کې دننه به پروت او په چاړو به سو پیری. او الله اکبر کبیره، ولې زما د نبی ګستاخ ته کاپ چې زما د نبی ګستاخی کړي وا. الله الله اکبر. او څوک چې پسې تلو و تر سر لګ را دی خوا کا دې سر کې، خو ډېره ښایسته خوشبو نه ده او د سر نه داسې ونیو چې برابرې کو به سر دې داسې وو. الله کم دی ها، زما هغه ایمانونه کم دي، مونږ خو راوځو بس روډونه به بند کو او بایکاټ به وکړو او بس خبره ختمه. الله اکبر. کا چې طلحه ابن برار رضی الله تعالی عنہ جم دی وې، نن ګوره زما او ستا محبتونه ټول ګوره د زند آباد او د مرد آباد او روډونو ته ګوره پاتې شوي دي زیات تر، راوځو بس دغه خبره خطره ختمه. نن زما حکمرانان څه دي ها، اګو د پوره دنیا دي بس بایکاټ وکړي او خبره ختمه. نشته پکې یو چراوی بغی ورتا. الله اکبر کبیره. طلحه ابن برا سیب یو نوی نوجوان دی، نوی زلمی دی بیخی، او وړ وړ گیره به راغلی امون چوی ولا کوئی نوی نوی خاتون رالل. نبی اسلام چکل مجنی منورې ته رالې لاړې، نبی اسلام په اس باندې په اوخ باندې ناستې او ده رالې او د ستاوی گیتی، د ستاوی گیرا تاوی گیتی داسې محبت خدا غوی مړه. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمای برخوردار سکے يحبك يا رسول الله. اذا الله رسول ډیر محبت مې در سره پیدا شو، بے انتہائی محبت مې در سره پیدا شو. نبی علیہ السلام وته فرمایي وجزو تسوی مغبا کې طلحه وته حکم کو جناب تو حکم کو لاړ شو د خپل سر د خپل پلار سر مال راوړه. الله او خدا سي قبایل خلق او اروخ کې بو سره توري وي د ترونه شړنګ پاسو او دا دې وس د خپل پلار سر راولم ستا په قدمونو کې به کېدم. نبی اسلام مچ منډه کړه. نبی اسلام وته نه نه کسي بس ویلو غو راشه مونږ چا جنا نه وای چې د خپل پلار سر نه خما سي کتل چې محبت تي څنګه دې او ډېر محبت کو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام خو بیا لاړ خو مشغول شو او چې کله وته پته ولګیدا یو ورځ دو پس هغه ټول حاکم دې د بر راز وې ډېر محبت ما سره پلار باندې کو لګیو ګوري په کم ځای کې دې چا ورته وي جناب ست سره چې ملاقات شوه دې تلې دې ډېر عجیب تب پراغلې دا او پروت ته مرګي حاله پروت ته. نبی اسلام ته فرمای خا از چې ویلاړ شو کله چې نبی علیہ السلام لاړې او وی قتل ورته نو طلحه ابن برا حالت ډیر عجیب حالت جی د مرګ حالت. نبی علیہ الصلوۃ والسلام وځه داسې کېناستو او ډیر هغه ته پجړا شو او داسې جړاګانې ورته وکړې چې زما محبوبا ډیر ارمانونه په دې سینه کې د خپل ځان سره تور او خاور ته وړم. ای زما محبوبا ما خو وی چې تا ته بلوټه ډکه کم، ما خو وی چې تا ته بز چپړې سمو، ما خو وی چې تا ته بز سادرې ګدم، ما خو وی چې تا به یخنی نه بچ کوم، ما خو وی چې تا ته بد ډال پشان ودرېګم، مخ کې رستو بد نظم او په جنگونو کې بل سره ودرېګم. اوه محبوب ستا لاړ بپا کوم، ستا هر یو سست بز ولاړم. اے محبوب اس خدمت مستا و نکړې شو ډیر ارمانونه پزړه کې وړم. زما نبی ولا تسلی ورکړل او چې کله بهر راووتلو صحابه ته وی طلحه ویسې نه دی او کې دې شپ دې شپ کې لاړ شي یعنی وفات شي او هر کله چې وفات شي نو ما ته وګورې وې جنازه به زکوما. الله اکبر. دلت طلحه ابن برا نوجوان نه سمره محبت د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره دی. هغه وای ګورې کو زمړ شمه نو وای ګورې نبی علیہ السلام باندې خبره وای اټول ورته وی ولي ولي باندې خبرو. الله اکبر کبیره.
هغه ورته وایي زما د نبی دشمنان ډیر دي او سینا زما جنازې لراشي او څوک ورته تکلیف ورورسي ګوره زما نبی ونه خبره وي زمانه بس ما خخ کوي بیا دغه شان معامله وشوه. نبی علیه الصلاة والسلام یو ورځ د پس تپوس کوي هغه طلحه څنګه د بر راز وې یو صحابي وته د الله رسوله هغه دنیا نه تلې امونگ بتو رخاورو کی خخ کڑے دے. نبی علیہ السلام دا سر پاسد وی ماتا اس تویری نو چھ ماتا بوائے. نبی علیہ السلام صحابہ تو دا اللہ رسولہ وی دا قشام وصیت کڑو خوا رازی چھو ایلاڑ شو اولاڑے او نبی علیہ السلام پا قبر باندے ودرے دو او دیر عجوبا دوائے ورطا اکڑا او زمان نبی سوئی اے اللہ اللهم القط والحا بحيث تزحك اليك وهو يزحك اليك اي الله تولحا سر داس ملاقات وكي چ تولحا تا تا خان دي وتد تا خان دي الله اكبر كبيرا. تو جناب زما د نبي سره خدا سے محبت شوي دي اي دب وا متياز سکون کیا اي استا سمجل زما په نبي بس خبر او کی خو بس اوس کیم سنشتا الله اکبر زما حکمرانا او تخواسته جناب ډیر کمزور شو غره خان دی بغاوتونو دی ټول دننه په خپل کورونو کې ډیر کمزور کړو دغه غیر راضی او زما د نبی الله اکبر زما د نبی ګستاخی کله انګریز کوي کله په فرانس کې کیږي کله کارټونان سازيږي اوس دلته په انډیا کې هم ډیر ګستاخیان زما د نبی خلاف کیږي او زه څه نه وایم بس بایکاټ وکم بس یو څو ورځې خبره اترې بس خبره ختمه شوه اللہ اللہ بس اللہ دے زنگی ماؤن نا مضبوط کیجی اللہ دے نبی علیہ السلام سر زنگ حقیقی عشق و محبت نصیب کی بس اللہ دے مغمہ پی نور